محترم سامعین ما په تاریخ باندې نظر واچولو ما هغه دور وکتلو چې پاک پیغمبر کله دنیا ته تشریف نه دی راوړی پاک پیغمبر راتلو نه مخکې تیاره وه پاک پیغمبر راغلو رڼا راغله پاک پیغمبر راتلو نه مخکې ظلم و پاک پیغمبر چې راغلو انصاف راغلو پاک پیغمبر دنیا ته نو راغلی بېحیي وه پاک پیغمبر راغلو حیا راغله پاک پیغمبر راتلو نه مخکې بېغیرتي وه پاک پیغمبر راغلو غیرت راغلو پاک پیغمبر دنیا ته تشریف نه راوړی جهر و پاک پیغمبر راغلو علم راغلو پاک پیغمبر نو قرآن نو پاک پیغمبر راغلو قرآن راغلو پاک پیغمبر نو صحابه نو پاک پیغمبر راغلو صحابه راغلو پاک پیغمبر نو چا مور پلار حق نه پیژندو پاک پیغمبر راغلو مور پلار حق خلکو وپیژندو پاک پیغمبر نو مور حق چا نه پیژندو خلکو مور حق وپیژندلو د لور حق وپیژندلو د ترور حق وپیژندلو د لور حق وپیژندلو پاک پیغمبر نو راغلی خلک شرک مبتلا پاک پیغمبر راغلو توحید راغلو پاک پیغمبر نو چا رسالت نه پیژندلو پاک پیغمبر راغلو خلکو رسالت وپیژندلو پاک پیغمبر نو راغلی چا جنت نه پیژندلو پاک پیغمبر راغلو خلکو جنت وپیژندلو پاک پیغمبر نو راغلی چا جبرائیل نه پیژندو پاک پیغمبر راغلو خلکو جبرائیل وپیژندو پاک پیغمبر نو راغلی چا اسرافیل نه پیژندو پاک پیغمبر راغلو خلکو اسرافیل وپیژندلو پاک پیغمبر نو راغلی میکائیل شنه پیژندو پاک پیغمبر راغلو خلکو میکائیل وپیژندلو پاک پیغمبر چې کله پر تشریف نه وروړي خلکو په دنیا کې ظلم کولو پاک پیغمبر راغلو ظلم ختم کو انصاف راوستلو پاک پیغمبر چې کله نو شر و پاک پیغمبر راغلو خیر راغلو پاک پیغمبر کله نو دشمنی و پاک پیغمبر چې کله راغلو دوستی راغله پاک پیغمبر چې کله نو فساد و پاک پیغمبر چې کله راغلو جهاد راغلو پاک پیغمبر چې کله نو قتل او غارت پاک پیغمبر چې راغلو قصاص او دیت راغلو کله پاک پیغمبر نو زنا پاک پیغمبر چې راغلو پاک دمنی راغله پاک پیغمبر چې نو شراب پاک پیغمبر چې راغلو زمزم راغلو شراب ختم کړی شو د معاشرې نه بیا مو وکتلو هغه دور مو وکتلو چې خلکو خپل ورونی ژوندي دفن کولې پاک پیغمبر مهنت وکړو لور ته مقام ورکو خور ته مقام ورکو لور ته عزت میلاو شو مور ته عزت میلاو شو نیا ته مقام میلاو شو میراث کې ورته حق میلاو شو او بیا یو داسې جماعت تیار کو هغې ته صحابه کرام ویل کېږي داسې یو جماعت تیار کو هغه د اسمان ستوري ویل کېږي داسې یو جماعت تیار کو هغه دنیا دپاره مثال وګرځېدو داسې یو جماعت تیار کو هغه جماعت ته نه چا نه دی تیار کړی داسې یو جماعت ورته میلاو شو مخکې چا ته نه دی میلاو داسې یو جماعت میلاو شو حضرت آدم ته نه دی میلاو داسې یو جماعت ورته میلاو شو حضرت نوح ته نه دی میلاو داسې یو جماعت ورته میلاو شو حضرت شعیب ته نه دی میلاو داسې یو جماعت میلاو شو حضرت شیس ته نه دی میلاو داسې جماعت میلاو شو حضرت لوط ته نه دی میلاو داسې جماعت میلاو شو حضرت شعیب ته نه دی میلاو داسې جماعت میلاو شو حضرت موسی ته نه دی میلاو داسې جماعت میلاو شو حضرت عیسی ته نه دی میلاو داسې جماعت پاک پیغمبر ته میلاو شو هغه ته صحابه کرام ویل کېږي صحابه کرام عظمت 1400 سال بیان شو اوس هم بیانېږي قیامت سبا پورې به بیانېږي بیا زما ستا ذمه داري ده د صحابه کرامو ناموس دپاره جنګېدل صحابه کرامو ناموس دفاع کول صحابه کرامو عزت دپاره جنګېدل صحابه کرامو عزت دپاره ځان قربانول دا زما هم میشن دی ته به هم دا میشن ګرځئ زما کویرو دې دپاره قرباني ورکړي طلبا شهید کړي شوي علما شهید کړي شوي مفسرین شهید کړي شو محدثین شهید کړي شو خطبا شهید کړي شو مقررین شهید کړي شو عوام شهید کړي شو تبلیغي شهید کړي شو مجاهد شهید کړي شو مونږ هم دا زم کړی دی میدان ته وتلیو او د ناموس صحابه دپاره تن مندن مال جان خاندان هر قسمه قرباني ضرورت رالو زما هم دې قرباني ته تیارېږم تاسو کې هر فرد هر نوجوان هر مشر هر کشر هر بچه دا زم به کوي انشاءالله چې ناموس صحابه دپاره هر قسم قرباني ته به تیارېږم انشاءالله